سلامونه د افغان کرکټ اسوسییشن فیسبوک پانی مینوالو ستړي مشي په خیر راغلی امید ده چې خصيحت ولري نن یو ځل بیا په کرکټ غږیږو کرکټ د نورې نړۍ لپاره یو سپورت دی زموږ افغانانو لپاره د ورزش ترڅنګ یعنی ورزش حقوه د خوښۍ یو وسیله ده مشي د افغان ترمنځ د خوښۍ د مینې محبت او یووالي پیغام خپور کړی دی نو دغه یوه وجه ده چې هر هغه څه چې کرکټ سره تړلی وي او یا په افغانستان او له افغانستانه بهر د هرې کچې کرکټ هر افغان ته ډېر اهمیت لري او ارزښت ورکوي نن په همدې موضوع په کرکټ لیکلی شوي کتاب درې پیړۍ په نړۍ او افغانستان کې د کرکټ تاریخ غږیږو دا هغه کتاب دی چې د کرکټ درې سوه کلن تاریخ په باره کې پکې خورا ارزښتمند او ارزښتناک معلومات راغونډ شوي دي له نیکه مرغه د دغه کتاب لیکوال او خبریال زموږ خوږ ملګری جعفر خان صاحب مو د نننۍ خپرونې یا د نننۍ لایف میلمه دی نو په شریکه زه او تاسې به ورځنۍ پوښتنې کوو او خان صاحب به د کتاب په باره کې نور معلومات راکوي خان صاحب تاسو ټول پیژنئ د تیرې سره اشنا یاستئ لیکنې تعقیبوئ په فیسبوک کې ګورئ نو فکر نه کوم که انټروډکشن ته کوم ضرورت وي خان صاحب ستړی مشئ په خیر راغلی څنګه یې مننه غروال صاحب محترم کور مودان اول احساس نه چې ماته مو وخت راک د کتاب ته مو وخت ورک د افغانستان کرکټ ته مو وخت ورک او استاذ لیدونکو ته د فیسبوک لیدونکو ته هم خراغ لاست وایم په دې هله چې په دغه بحث کې چې کومه پوښتنه تاسو سره وي د کتاب په اړه د افغانستان د کرکټ په اړه هغه مسله په اړه چې ما په کتاب کې پرې بحث کړی دی او یا کوم اورېدونکي اورېدونکو لوستونکي سره وي نو دغه ښه ځای دی ښه بحث به پرې وکړو که څوک کومه پوښتنه لري کومه تبصره لري کوم علمي انتقاد لري موږ یې خدمت کوو مننه خان صاحب ضرور ان شاء الله په دغه خبرې کوزه به خلی لیدونکو ته د لایو پروګرام په اړه کلیک معلومات ورکوم چې موږ د پروګرام په دریو برخو ویشل دي په لومړۍ برخه کې د کتاب پیژنګلوي او د کتاب په اړه مختصر غږیږو دویمه برخه تخنیکی برخه ده او په دې کې هغه معلومات چې په کتاب کې راغون شوی دي هغه غږیږو او دریمه برخه تاسو ته سره سره قید نشي یو تفریحي برخه ده چې په کې ما او خان صاحب هم دلته یو د کرکټ لوبه کوو لکه څنګه ولا هغه تر اوسه یې بوښي وګور تر سپاس شي ان شاء الله به وو کوی سره کمی کوو اوس لوبه ده خان صاحب لومړی کده کتاب نوم باندې کړه ته وایي سي د قانون سره کوم انتخاب کو او د ورته چلنې یا ورته لیکنې یا ورته کتابونه د افغانستان کرکټ په تاریخ کې ډېر کم تر سر وکړي تاسو ته د انګیزه او د خیال څنګه ولکم پیل شو چې دا کتاب ولیکي د کتاب لیکل ولې مهم اول خو زه غواړم چې دا کتاب یو تصویر خلکو ته وخیم که چا تر اوسه دا کتاب لیدلې نه وینو دا یو تصویر دی او دا یو افغانی دی خغت کتاب مینه ته لیکل غروال صاحب ډیر ما حوصله ته مولا ځای راځي مننه نو دا نوم پوښتنه مو کړه درې پیړۍ په نړۍ او افغانستان کې د کرکټ تاریخ نوم ور کړی دی ما چې کله دا فکر را سره پیدا شو چې دا کتاب ولیکم اول کې د شیدا پوښتنه پیدا شو دا فکر څنګه را سره پیدا شو زمنګ د بی بی سی د افغانستان د څنګه مخکنی خوانی مشربه صفیه حلیم چې زما د استاد حیثیت هم لري هغه وخت راته ویلو چې ته د کرکټ سره ډیره علاقه لري او په کرکټ باندې لیکنې کوي او شپه ورځ په کرکټ کې غرق کی ورکه ورته تاریخ نه لیکي کنه دا خبره زما په ذهن کې و خو زه نه پوهیدم چې دا دغه خبره څنګه وغوړو ما څنګه یو پلان ورته جوړ کوم څنګه دا پلان په چوکاټ کې برابر کوم او عملی کار به شروع کوم خو په ذهن کې مې واه ها ها خو کله چې دا خبر مې وزرته ولیدل چې ولاد افغانستان کرکټ ورځ پورز ماشاالله پر مخ ځي او کرکټ تر ډیره د افغانستان کرکټ تر ډیره په میدان کې پاتې شوی دی او دا لوبال ته پاتې شوی دی نو په اکیډمي کې دنیا کې خپلې دنیا کې د افغانستان کرکټ په اړه ډیر کم څه لیکل شوی دی بل خصوص په پښتو ژبه کې په دغه هیوادونو کړه کوي دا خبره بل د برعکس ده نو بیا چې کله ما سره دا فکر پیدا شو نو ما شروع وکړ چې ځینی مطالعات وکم د نړۍ کرکټ ولولم د سیمې د ځینی هیوادونو بل خصوص د هندستان او د پاکستان د کرکټ تاریخ ولولم د انګلند د کرکټ تاریخ ولولم چې د کرکټ مور بل کیږي او بیا ور سره څنګه دا نور نړۍ ته دا کرکټ خبر شو دی باندې چې مطالعه شروع کړ نو اګه چې تکله یو مسلې ته داخليږي په علمي نظر باندې چې نه نوځي نوري مسلې د مخې تر ازي نوري مسلې د کنه ذهن دی پراخيږي ډیر نوې شان د مخې تر ازي نوې شان خپل زده کوي نو الته اول ځل متوجي شوم چې د کرکټ اولنۍ نړیواله لوبه د دوه داسې هوادونو ترمنځ شوه چې وس په نړیوال لسته غوړې هوادونو کې نه دي
او دا لوبه تقریبا نږدې درې پیړۍ مخکې دا لوبه شوې وه. کېدای شي پوښتنه وکړي چې دا کوم هېوادونه وو؟ دا کاناډا او امریکا وه. بېخي ماته جالبه وه، په 1940 کې په نیویارک کې د کاناډا او د امریکا ترمنځ کرکټ لوبه کېږي. دا مې چې ولیدو بس زما ذهن ته راغی چې بس دغه ځینې شروع لیکلې مهم دي، او دغه ځینې شروع کوم، که کرکټ شروع کوم نو دې ځینې شروع کوم. چون هغه 1940 اوس 2000 دی، نو تقریبا نږدې درې پیړۍ کېږي. نو خو بیا نو زه تر 1940 مخکې هم په کرکټ غږېدلی یم، که نه درې نورې پیړۍ هم مخکې د کرکټ هغه سرچینه د کوم ځای نه شروع شوې ده، د کوم ځای نه څنګه دا لوبه پیل شوه، دا هغې غږېدلی یم. خو هغه رسمي چوکاټ باندې چې کله موږ غږېږو په تاریخي لحاظ باندې، نو د کاناډا او د امریکا ترمنځ، د دوو هېوادونو ترمنځ نړیواله لوبه چې پیلېږي د دغه ځای نه شروع کېږي، نو ما ځکه ورته دغه نوم ورکړه، درې پیړۍ نوم یې ورته ورکړه، دغه ټول تاریخ په حساب کور کړي. نو د نوم علت دا و چې ما وویل، او تاریخ علت کوم دا و چې تر دې مخکې د افغانستان د کرکټ په تاریخ باندې کتاب لیکل شوی دی، ایمل پسرلی کتاب لیکلی د افغان کرکټ تاریخ دی یوازې، هغه هم د هغه وخت نه شروع کېږي چې کله افغان کډوالو په پاکستان کې یا په خبر پختونخوا کې کرکټ زده کوي بیا افغانستان ته وړي. تر دې مخکې کلونو کې په تاریخي لحاظ باندې په دغه کتاب کې بحث نه و شوی، نو ځینې نور کتابونه وو چې د کرکټ په اړه یادونه کړې په پښتو کې. خو دا چې په تاریخي لحاظ باندې د افغانستان کرکټ باندې په ژور او په تخنیکي لحاظ، په علمي لحاظ او په مسلکي لحاظ پرې بحث شوی وي، ما فکر وکړو چې راځه د کرکټ د نړۍ او د افغانستان د کرکټ تاریخ نوم ورته ورکړه. نو په همدې سلسله باندې مې شروع وکړو. بس ډېره جالبه ده، او مطمئنیمه چې هغه چا چې لوستلی دی خامخا پوهېږي په دې چې ارزي، او هغه چا چې نه دی لوستلی امید دی چې زموږ لایو وروسته کتاب را ونیسي له خیره سه ویلولي او تاسو سره بیا خپل نظر شریکي. یوه پوښتنه ده چې د 1500 پاڼو، د 1500 مخونو لیکل او په لسګونو هېوادونو باره کې ریسرچ کول اسانه کار نه دی. تاسو خپله د یو خبریال په توګه باندې خپل نور مسؤلیتونه لري، دې ته مو کوم ځانګړی مهال ویش جوړ کړی وو که نه؟ د خپل نور مسؤلیتونو تر څنګ مو کو دغه وخت او د لیکلو دغه مهال ویش او دغه سټرکچر کې راته وایسئ، څه رقم وکړی شو دغه د خپل مصروفه ژوند سره ولیکئ او پای ته ورسوئ؟ ډېره جالبه پوښتنه مو وکړه غروال صاحب محترم. یعنی څوک که د افغانستان نه د باندې، لکه تاسو په برتانیې کې ژوند کوئ، په انګلینډ کې ژوند کوئ، زه دلته په امریکا کې ژوند کوم، که په دغه هېوادونو کې څوک ژوند کوي، نو هغوی ته دغه د مصروف ژوند دغه حالت معلومیږي، یا په بله وینا ځینې خلک ماشیني ژوند هم بولي. نو کله چې تاسو دلته بیا راځئ چې فامیل ولرئ، کورنۍ ولرئ، د کورنۍ مسؤلیت ولرئ، او پوره فول ټایم که نه پوره 8 ساعته کار وکړئ، رسمي کار ولرئ، او تر څنګ یې د ژوند نور مسؤلیتونه هم ولرئ، او بیا کتاب لیکئ، نو دا اسانه خبره نه ده. یو شی چې همیشه زما په ژوند کې زه عملي کوم، هغه مهال ویش تقسیم اوقات دی. چې ما په ژوند کې تقسیم اوقات ځان ته ټاکلی دی چې مثلا د سهار 6 بجې چې پاسېږم، تر 2 بجو پورې زما کار، 2 نه 3 پورې څه وکم، 3 نه 4 پورې څه وکم، 4 نه 5 پورې څه وکم، هغه چوکاټ زما د کار شته. خو کله چې بیا په علمي برخه کې راځي، نو دې کتاب باندې کلونه وخت ولګېدل، یعنې په 1 کال 2 کالو باندې دا کار خو نه کېږي طبیعي ده. نو ما داسې په تدریجي ډول په دې باندې کار شروع کړل. طبیعي چې اول تاسو یو پلان جوړوئ، نو خاکه ورته جوړوئ چې په دغه پلان باندې کار کوم، نو د موادو راټولول ورته شروع کوئ. نو دغه مواد راټولولو ته دغلته ریسرچ تحقیق برخه ده، که نه؟ د اوله برخه کې تاسو هغه مواد راټولوئ چې دویم لاس معلومات ګڼل کېږي، په دې معنی چې تر تا مخکې هم ځینو نورو علماو یا دغه برخې متخصصینو په دغه برخه کې لیکنې کړي وي، ته ورځې هغوی ته مراجعه کوي، د هغوی کتابونه لولې، مقالې لولې، ویبسایټونو ته مراجعه کوي، څه چې موجودې کوشش کوي تر یو اندازې پورې هغه ولولې چې تا ته نور هم ستا دغه پلان د عملي کولو لپاره لارې خلاصې شي، ذهن دې پراخ شي، خپله په دغه مضمون باندې نور هم حاکم شي، سر دې خلاص شي، هغه زموږ د کندهاریانو فیصله. نو دا ډېره مهمه برخه ده. دویمه برخه د تحقیق هغه برخه یې چې تاسو بیا خپله چې کله دا شعر مو ولوستل، بیا تاسو ته اندازه لګېږي چې په دغه کتابونو کې چې ما ولوستل دغه مسایل پکې نه وو، او تا پیدا نه شو کړی، یا حد اقل ستا لاسته دغه معلومات رانغلل، نو ته خپله هڅه کوي، ورزې خپله دغه معلومات راټولوي چې دې ته اول لاس تحقیق یا پرایمري ریسرچ وایي. نو په پرایمري ریسرچ کې بیا ما د افغانستان د ملي ټیم د ټول لوبغاړو سره خبرې وکړې، تقریبا اکثریت لوبغاړو سره، دا اوسنۍ ټیم چې دی د روزونکو سره مې خبرې کړي، د افغانستان د کرکټ د اول نسل لوبغاړو سره مې خبرې کړي دي، د متخصصینو سره مې خبرې کړي دي، د نړیوالو د دریو نړیوالو سرونکو سره مې خبرې کړي دي، او بیا مې دا معلومات راټول کړي دي. دا چې دا کار ما څنګه وکړ، ما هماغسې ویل، یعنی هر څوک کتاب لیکي ولو که
لس مخه هم وی باید لستون کی ده هغه قدر وکي درناوي وکي ځکه هغه چې تحقیق هي هغه کوي چې څومره زحمتونه هغه غالي ما دغه کتاب ته لیکلو کې نه چاره ته پیسې راکړي دي همداز ما راتلونکې پوښتنه وه د یو لیکوال لپاره چې کتاب ته وخت ورکوي د هغې تر څنګ مهمه بله برخه یې داده چې د دې مالي لګښت په نور نړۍ کې که وګورو یو لیکوال که کتاب ته وخت ورکوي یا مصارف یې کوي حد اقل هغه خپل مصرف دې بېرته لاسته راوړلی شي او یا یو مادي امتیاز هم ترلاسه کولی شي زموږ ټولنه کې او بیا په افغانستان کې بیا خاص کر په ځانګړې توګه پښتنو لیکوالانو لپاره یوه ستونزه دا ده چې د ملاتړ دومره څوک یې نه وي کېدای شي دا خبره بیخي نورې نړۍ پرتله افغانستان کې معکوسه وي تاسو سره څوک وو چې کومک یې کړی وو لکه څنګه چې تاسو یادونه هم وکړله او که نه یې وکړی څه باید وشي چې دغه کم دود چې اوس مروج دی دا لږ راکم او ختم شي ځکه مهمه برخه مونږ همېشه دا ګیله کوو چې پښتو کې کتابونه نشته دی خو کتابونه چې نشته دی د هغې وجې څه دي آیا څوک شته چې مالي ملاتړ وکړي یو لیکوال کتاب لیکي خو خامخا ځکه یې ګورم هغوی دغه فاینانشل سټیټس دومره مالداره نه وي چې هم یې ولیکي او هم پرې هغه لګښتې لګښت بوج واخلي څه باید وشي چې دغه دود ختم شي دغه ستاسو اوله پوښتنه دا وه چې مخکینۍ پوښتنې هغه د ځواب یوه برخه پاتې شوه هغه به ووایم بیا بېرته به په دې برخه ته راشم تاسو ویل چې څنګه مو دا کتاب ولیکه یعنې په شخصي وخت کې مې لیکلی دی د خپلې مېرمنې مې وخت مې اخیستی دی د خپلو اولادونو وخت مې اخیستی دی په رخصتیو کې هفته کې دوه ورځې به رخصت وم خلکو به رخصتیانې کولې چکرونو ته به تلل زه به اخته وم کله نا کله به داسې حاله شو چې د اوبو کې به مې درد پیدا شو چې په دې کتاب باندې به زه اخته وم که نه یعنې دا کتاب لیکل تحقیق کول دا اسانه کار نه دی او هر څوک چې کوي بالخصوص چې په علمي برخه کې وي بالخصوص چې د پښتو ژبې لپاره کوي نو هر څوک کوي باید موږ ورته په درنه سترګه وګورو په احترام ورته وګورو نورې هم به هڅه وچې دغه برخه کې ځکه موږ په پښتو ژبه کې ډېر کم د نورو ژبو پرتله موږ ډېر کم علمي آثار لرو بالخصوص په کرکټ کې خو دوه درې څلور به یي د ګوتو په شمېر نو دا هغه برخه وه چې ما په خپل ژوند کې تجربه کړه دغه کتاب مې چې لیکه بله خبره دا وه چې دا پروژه نه وه په نورو نړۍ کې که د یو لیکوال کتاب لیکي بالخصوص په انګلیسي ژبه کې نو کېدای شي هغه کتاب که لږ مشهور شي خرڅ شي نو ټول عمر لپاره ورته کفایت کوي چې کتاب یې آنلاین خرڅېږي په سورونو کې خرڅېږي د هغه بانکي حساب ته هره میاشت یا هر کال کې پیسې راځي نو هغه د عاید یوه ښه سرچینه ده زمونږ قصه برعکس ده زما یادېږي څو کاله مخکې د یو ملګري کتاب مې چاپواله سره چې زه وغږېدم هغه ویل چې موږ کتاب چاپوو خو د دې نیم به تاسو راته پیسې راکوئ ځکه که موږ دا کتاب چاپ کړو پیسې ورکوو او لګښت بیا زیات راځي بیا قیمت یې جګېږي بیا څوک نه شي اخیستلی ځکه بدبختي دا ده چې جنګ موږ ته ډېر شیان خراب کړي دي زمونږ ارزښتونه زمونږ اقتصاد روغتیا ټول هغه اساسات راته ګډ کړي نو اقتصادي حالات د خلکو او د هغه خلکو چې کتاب لولي دومره نه دی چې مثلا کتاب په زر افغانۍ باندې واخلي په 500 افغانۍ باندې واخلي خو اوس له نیکه مرغه که ښه کتاب وي ښه موضوع وي یعنې هغه کتاب والا تا ته خپل وایي چې کتاب موږ ته راکړه چې زه موږ درته چاپ کړو زه په 2012 کې په ننګرهار کې وم ما ته یو خپرندوی ټولنې د ټولنې مشر ما ته راغی ما ته ویل چې یو کتاب موږ تاته درکوو دا که موږ ته وژباړې کتاب عربي نه دري ته ژباړل شوی ما ته راکړه وایي که دا وژباړې ویل حتی که ته ژباړې موږ درته حق زحمه هم درکوو که نه نو اوس دوی په دې پوه شوي دي چې د دوی اورېدونکي په کومه برخه کې څه شی لولي او که مارکیټ ولري نو دوی دې ته هم آماده دي چې سرمایه ګذاري وکړي په کتاب باندې او یوازې دا نه چې د لیکوال نه کتاب اخلي چاپي یې بلکې هغه آماده دي چې لیکوال ته څه ناڅه حق او زحمه هم ورکړي نو حالت آهسته آهسته بدلیږي ان شاء الله که د خدای رضا وي یو وخت به داسې راځي چې شاید زمونږ په دې هیله یو چې زمونږ لیکوالان افغان لیکوالان پښتانه لیکوالان او د نورو ژبو د ملي ژبو لیکوالان داسې یو حالت ته ورسیږي چې دوی یوازې کینو کتابونه ولیکي او هماغه کتابونه یې د اقتصادي عاید یوه ښه سرچینه شي او دا فکر ورسره نه وي چې زه هم کار کوم زه هم کور پالم زه هم کور ساتم او زه هم کتاب لیکم چې فکر ورته آرامي نو دا پروژه نه وه چا پیسې نه دي راکړي په خپل شخصي وخت کې په خپلو شخصي امکاناتو مې دا لیکره او خپرندې ټولنې د کور ودانې چې کتاب چاپ کړی دی نو لوی خدمت دی هان صاحب د پښتو ادب لپاره یوازې نه بلکې د افغانستان د کرکټ تاریخ لپاره تاسو خو اجر درکې زما راتلونکي پښتنه که څه هم تاسو لږ پوهه کېدلې خو ستاسو کتاب یو تاریخي بڼه لري او تاریخي کتابونو لیکل شاید ستونزمن په دې وي چې تاریخي واقعیت په هر څوک په یو نظر نه ګوري
دسې دی یو ماتماتیکل کویژن او یا د ساينټیفیک فارمولې غوندې سټریټ فورورډ او آسان کار نه وي چې تا هغه منزل ته دې ورسې. تاسې خپلو لوستونکو ته یا لیدونکو ته یا ځان ته څه رقم قناعت ورکوئ چې دا کوم تحقیقات او معلومات چې مو راټول کړي دي دقیق دي؟ هغه د څېړنو میتودونه مو څو، هغه ریسرچ میترز مو څو، څه رقم مو دغه معلومات راټول کړي؟ یوه خبره خدا ده چې څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې په تاریخي مسایلو کې سرچینو کې ځینې سرچینو کې ځینو کې البته ټولو کې نه ځینې معلومات مخکې وروسته شوي، بالخصوص په تاریخونو کې د عددونو کې. زما د دغه کتاب د تحقیق پروسه ما غوښته چې یادونه وکړه، پروسه ما غوښته چې په دې برخه کې چې کوم کتابونه لیکل شوي ما اول هغه کتابونو ته مراجعه وکړه. دوی ما هغه برخه وه چې زه خپله لاړم، معلومات مې په کتابونو کې یا په نورو علمي موادو کې پیدا نه کړل، بیا زه خپله لاړم، خپله مې هغه معلومات پیدا کړل. کله نه کله مثلا ځینې مسایلو باندې چې به زما شک پیدا شو چې دا به څومره دقیق وي، نو زه به ولګېدم دویم لاس معلومات، دویمې سرچینې ته به مې مراجعه وکړه. دوه درې سرچینو سره به مې هغه مسایل چک کړل. مثلا د بیلګې په ډول د ایمل پسرلي په کتاب کې په یو مسلې کې راغلی و چې په کویت کې که په مالیزیا کې غلط نه شمه د لوبي په منځ کې د علاداد نوري نه کپتانیا حاصل کیږي او ګوا کې تاج ملک عالم په نوروز منګل باندې غک کې دا 2001 کال چې الا کپتانی د علاداد نوري نه واخله، یعنی دا اختلافات مسله وه. دا خبره چې ولیدل نو دا خو په کتاب کې لیکل شوی، طبعا لیکوال به د یو چانه خسي دا معلومات زه ولګېدم معلومات د ډبل چک، ځکه علاداد نوري فرند دی، نوروز منګل هم فرند دی او تاج ملک هم فرند دی. زه ما دوی ته مراجعه وکړه، اول مې علاداد نوري سره خبرې وکړم. علاداد نوري وویل اول خو دا معلومات راټول، بیا دا خبره وکړه چې آیا په کلب لیول کې هم داسې کېږي چې یو کپتان د ورحاله کپتانی بلکې د راشه هغه نه د کپتانی واخلي، او دا خو د دوو هیوادونو تر منځ لوبه وه. یعنی ما دومره دقت کړی دی تر خپلې اندازې پورې څومره چې وسر شوی، کنه بیا نو هغه مسله بیا چې څومره زما ذهن کار وکړ، بیا ما هغه مسله په دې کتاب کې په هغه شکل راواخیست چې څنګه ما ته معلومه شوه چې ډبل سورس یا ټریبل سورس مې وکړ، بیا واخیستو. یا مثلا د افغانستان ته د کرکټ د راتک قصه چې انګریزانو په اول ځل په 1903 کال کې چې دی راغلل، دوی دلته کرکټ کوو، دا مسله کې دې چې ډیرو ته نه معلومه وه. نو ما یو کتاب کې لوسو، دومره ولګېدم ولګېدم، بیا په برتانیې کې مې ملګری واغه ته ملما، حتی ورشه د برتانیې موزیم ته کال ته کوم آثار کوم شی وي کړه ما ترا واخله، بیا ولګېدو هغه ارکایف نه مو دغه معلومات د کاریکاتور و هغه مو پیدا کړ، ډبل سورس مو کو، ټریپل سورس مو کو، بیا کوم مراجعه چې بیا هغه سره مې دا ټول مسایل چک کړل. یعنی تر کومه اندازې پورې چې زما واسو دی لیکوال په توګه ما خپل هڅه کړې ده چې دا تحقیق د علمي اصولو باندې برابر تحقیق وشي. البته دې کې شک نشته چې انسانان یو نیمګړتیاوې بلرو، د هیڅ انسان کار تکمیل نه دی. من یو خبره معمولا کوم، مسلمانان په افغانستان کې چې وازینه کتاب چې غلطي به پکې نه، هغه به قران شریف وي، کنه د الله تعالی کتاب دی، ټول بندگانو کارونه خو نیمګړي وي، او زما کار به نیمګړي وي، ستا کار به نیمګړي وي، ټول به نیمګړي وي. خو تر کومه اندازې پورې چې زما وسه ما کوشش کړی دی چې معلومات دقیق ما ډبل سورس کما او بیا را واخلم، او دغه سریزه کې د کتاب په سریزه کې مې هم یادونه کړې ده چې کله ما د کتاب لیکلو په سریزه کې مې هم یادونه کړې ده چې لوستونکو ته ممبر دي چې څوک په دې کتاب کې ټایپي تیروتنې ګوري، فاکچوال یا معلومات دقیق معلومات په غلطه بڼه راغلي وي، هغه ګوري، نو موږ سره د مرسته وکي، موږ ته د زما هلته ایمیل ادرسونه دي د خبرندې ټولنې، هغه سره د مرسته وکي چې بیا ان شاء الله دا کتاب موږ دویم ځل یا دریم ځل چاپو چې هغه معلومات پکې بیا سم کړو. نو که هر چا په دغه برخه کې مرسته کړې وي یا موږ سره مرسته کړې وي، تیروتنې به په کتاب کې وي، هیڅ شک نشته. خو تر تیروتنو به ډېر نور ښه معلومات وي چې د کرکټ مینوالو ته به په زړه پورې وي. په خواله رسنیو کې کتاب باره کې مختلف نظرونه وو. یو موضوع یې د ریفرنس او دغه تاسو یو خیال دونه وکړه، د ډبل چیکینګ، د سورس ډبل چیکینګ او کراس چیکینګ، دغه نقدونه یا بعد دغه نظرونه څنګه اخلي، څومره کومه بریده سره موافق یاست؟ البته ما په دې اړه په ټولنیز رسنیو خبره دی یاد کړه، په همدغه ټولنیز رسنیو کې مې په همدې اړه پوره وضاحت او ځواب ورکړی دی. که څوک مینوال وي زما فیسبوک ته دی ورشي، هلته دې وضاحت ولولي. په عمومي ډول ویلی شم چې که په کتاب کې تیروتنه وي تیروتنه به وي، نه به وي،
زه به ډیر خوشحال شم چې څوک دې ماته په ګوته کړي، مونږ به په نښه کړو ان شاء الله، بیا به انده کې دا تېروتنې سمې کړو، او که څوک په علمي انتقاد لري، په علمي اصول برابر انتقاد لري، تېروتنې را په ګوته کوي، دا کار دې وکړي. کتاب باندې ټول خلک انتقاد کولای شي، کتاب چاپېږي په دین په کوم هېواد کې چې زه اوسېږم، په کوم هېواد کې چې ته اوسېږي، دا یو دود دی چې خلک کتابونه ریویو کوي یا د کتابونه ارزونه کوي. خو دغه دود یو اصول یو چوکاټ لري چې په کتاب باندې سړی غږېږي، ښه والی بدوالی منفي او مثبت، بیا خپل هغه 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 څوک چې ارزونه کوي هغه بیا اخره کې وایي چې زما په نظر دغه مسله دغه وه، دغه تېروتنه وه، دغه دا. نو هغه د کتاب سره یو مرسته وي، د لیکوال سره یو مرسته وي، د خبرنې سره یو مرسته وي. که څوک دا کار وکړي زه به ډېر خوشحال شم، او که څوک کتاب کې تېروتنې ونی لطفا لطفا مونږ پرې خبر کړئ، ما پرې خبر کړئ چې انشاءالله دا کتاب بیا چاپو. زه امیدوار یم چې دا کتاب به بیا چاپېږي بخیر، ځکه چې تر دې دمه مونږ ته چې کوم راپورونه راغلي دي اکثریت هغه زر ټوکه چاپ شوي، نو هغه اکثریت برخه یې خرڅه شوې ده، انشاءالله نور به هم خرڅېږي. دا دوی مبارې چې هغه تېروتنې پکې وي هغه به سم کړو انشاءالله. بهتر ریسرچ ته کراشو اوس که نړیوال کرکټ باره کې خبرو کوو، خو که چېرې سیکنډري ریسرچ استعمالو خامخا په آنلاین خورا زیات معلومات شته چې نړیوال کرکټ د تاریخ باره کې پیدا کوي. که څه هم افغان کرکټ دومره قدامت نه لري، خو کله چې افغان کرکټ شروع شو شاید په هغه وخت کې د رسنیو لمن دومره پراخه نه وه چې لیکنې پرې وکړي یا علمي لیکنې پرې وکړي، او یا په هغه وخت کې شاید دومره هغه خلک هم ډېر کم وو چې کرکټ باندې په تخنیکي اړخ پوهېږي او تخنیکي خبرې ورباندې وکړي یا په لیکنې وکړي. تاسو چې کله د افغانستان د کرکټ تاریخ باره کې لیکل، دغه لومړي معلومات مو له کوم ځایه ترلاسه کړل؟ کله چا سره مو خبرې کړې خو که سل کاله خبره مخکې یو څوک په ذهن کې وساتي، کېدای شي بېخي هو چې هغه وخت کې دا یو واقع شوی وي هغسې ذهن کې نه وي. که یو شخص سره مو د یو موضوع باره کې خبرې کړې وي، آیا دا بیا بل چا سره ډبل چک کړی ده چې خپل ځان ته قناعت ورکړي؟ یو د نړۍ د کرکټ تاریخ د په دغه کتاب، یو د افغانستان د کرکټ تاریخ دی. بیا په تاریخ کې بیلابیل تاریخونه دي، د رسنیو تاریخ دی، د لوبو تاریخ دی، د اول نسل د دویم نسل تاریخ دی، ډېرې ډېرې نورې مسلې دي. د نړۍ په تاریخ کې خو ښکاره خبره ده، نړیوالو په علمي برخو کې ډېر کار کړی دی، په هرې برخه کې هغوی کتابونه لري، ویبسایټونه لري، هر اداره ځانته ویبسایټ لري، نو هغو معلومات شته. ته په اسانۍ کولای شي چې مراجعه وکړي، آنلاین کتابونه دي، دا ویبسایټونه ته معلومات ته تا لاسرسی ډېر اسان دی، هغه مشکل نشته. د افغانستان د کرکټ بالخصوص دغه د تیرو دوو لسیزو کرکټ، دا خو دوه ډول معلومات وو. یو دا و چې مثلا د 2015 نه را په دې خوا د افغانستان کرکټ سره موږ یو ځای روان یو، زه خپل یو ژوندی تاریخ د افغانستان د کرکټ ځان ګڼم. په دې معنی چې د اول ورځ نه موږ د افغانستان د ملي ټیم د اکثریت لوبغاړو سره شناخت پیدا کړی دی، دوی سره روان یو، د دوی لوبې تعقیبوو، دوی سره ګورو، مرکې کوو، د هرې لوبې په اړه تبصرې مو لیکلي دي، راپورونه مو لیکلي دي. هغه په خپله زما لپاره د معلوماتو یوه سرچینه وه. د دې تر څنګ زه چې کله په کابل کې وم، خبرعلي مې کوله، ما د ورځې یادښتونه خپل لیکل، او مثلا چې ما کوم لوبغاړي سره لیدلي وو د لوبې نه راغلي، ما دا یادښت لیکلی وو چې مثلا د ما دغه مجلس کې مې دغه لوبغاړي سره دغه وکړه، دا قصه دلته دا وه، تلویزیون کې نن د کرکټ حال داسې وو، په سړک کې داسې وو، جلال آباد ته چې زه بتلم خلک به سړکونو ته راوتلي وو، او میلې به وي، افغانستان به چې لوبه وګټله، د هر چا په غوږ کې به راډیو وه، که نه دا هغه شیان وو چې د یو خبریال په توګه ماته غیر عادي مسایل وو. نو ما به دا ځان سره یادښتونو کې اخیستل، هغه تاریخي تسلسل په حساب باندې تا ورځ جل جلاله اذان وکنو خبره کو موږ دی اوریدونکو وبخي. نو ما دا تاریخي تسلسلونه دا شان لیکلي دي ځان سره. کله چې بیا ما کتاب ته مراجعه کوله، که تاسو اجازه وي د اذان به وورو که تمام بخي سم روخه خمه ده.
لا اله الا الله محمد رسول الله منځو وخت کې څنګه دلته کوشش کوو کوشش کوو چې راتلان دی کو مو په ګرمۍ ده منځو وخت یو بچ شو په دې وطن په جماعتونو کې په جهر اذان نه کیږي نو زینو خلکو لکه خپل کورونو کې یو سافټویر دې سات دې هغه لګولې دي نو موږ هم کور کې لګولې ما په وخت ځان کې اندسې ده نو زه نه پوهېږم خبره مو په کوم ځای کې کوله هغه تسلسل زما تسلسل رانه مات شو پښتنه په فکر دغه وا د معلوماتو نو ما چې کله بیا د افغانستان په تاریخ ته مراجعه کړې ده نو هغه زما خپل مشاهداتو چې د لیکوال په توګه زه خپله ستا مشاهدات او خاطرې خپله د تاریخ یوه برخه ده تاریخ نه شو ګڼلې فردي مشاهدات خو د تاریخ یو برخه غنلې شو نو یو هغه خبره و بل هغه خبره و چې ما مراجعه کړې ده د تلویزیونونو سره مثلا د بیلګې په ډول په هغه وختونو کې خصوصي تلویزیونو شمشاد کرکټ کور کوو شمشاد تلویزیون ته مراجعه کړې چې تاسو په آرشیف کې چلرې اوله لوبه د کرکټ مو کله خبره کړې ده څه ډول مخبره کړې ده لایف مخبره کړې ده په ریکارډینګ مخبره کړې ده د سې ریپورت می په کړه سره کم کنه د هغه معلومات اخیستي رادیو غانو ته مراجعه کړی دا زما تر کې اندازې پولو چې معلومات و چې کې رادیو هغه وخت د افغانستان کرکټ په اړه معلومات ورکول د 2000 شپږم او 2000 وکی خو ډیر مشهور نه و د افغانستان کرکټ په افغانستان کې او ډیرو خلکو یو رقم ته دا دوه بابیزه غنل کنه وکړه چې افغانستان دا یې غنل او نړیوالو سجنو ته لاړ په تلویزیون کې لوبغاړي راغله نو خلک دلته پوښل چې یو ټیم شته لکه یو چیغه وکنه خبره شو د افغانستان هر کلی او هر ولسوالۍ هر سیمې ته نو بیا هغه وخت کې د رسنیو مخه هم کرکټ ته کرکټ ته شو دی کرکټ ته ډیره توجه وکړه نو د معلوماتو په حساب باندې زه غږیدلم د ملي تلویزیون له مشر سره غږیدلم د شمشال د کارکونکو سره غږیدلم د نورو سیمې جوړ اډوګانو له کارکونکو سره غږیدلم او په خپل ځ خپل ځ مخ خپل مشاهدات او زما یادښتونه او زما خپل ریپورتونه رسنیو ته مراجعه کړې ده چې په کوم وخت کې کله افغانستان کرکټ لوبه پیل شوه ده نو هغه مې اخیستې دا چې خبره پر رسنیو کې دا یو پښتنو ځین تر ازي چې د کرکټ په پرمختګ کې یو یاد کرکټ د ټریډیشنل کرکټ نه ماډرن کرکټ ته بدلون کې رسنیو په نړیوال نور هیوادونو کې رسنیو ډېر مهم رول لوبولې دي ستاسو په نظر افغان رسنیو د خپل مسولیت څنګه ادا کړی دی افغانستان کې د کرکټ په پرمختګ کې افغان رسنیو څومره لاس لري جانب خبره مو کړه لدینه به پیل کو چې کرکټ څنګه رسنیو ته دا رسنیو کې نه د د بلې منړیوال جګړې نو روسه چې کله د رادیو ډیر پرمختګ کوي نو په اول ځل د رادیو کې کرکټ خبريږي ډیر کم مثلا ولو بکیږي د کرکټ په اړه یادونه پکې کیږي چې کرکټ لوبه وشوه په دې کې د برتانیا کې چې نو هغه وخت کې برتانیا یو سوپر پاور بلل کېده نو ولتر سنې او نو د برتانیا کې د رسنې وته ورسپانو تر رادیو غانو ته دالو به انتقال شو د غزینه آیسته آیسته کوریج ورک کله چې خبره تلویزیون ته راځي نو دا د استرالیا نه بیا شروع کیږي د پاکر ریولوشن نه پاکر انقلاب په نامه هلته د تلویزیون یو تلویزیونی چینل چینل 5 چینل 5 کې هغه نشم غلط نشم چینل یو چینل دی زما کتاب کې پیدا کما خبرې هم په پیدا بم کما نو کله چې د استرالیا او د انګلند لوبه وي او دغه چینل غواړي چې دا لوبه په تلویزیون باندې خبري کی خو د استرالیا کرکټ بورډ ورته اجازه نه ورکي سر لانجه راځي د ګټو تضاد راځي او دوی خپل کیبل سره اختلافات کوي نو دا د چینل مشر یو رقم ته قصد ورته پیدا کیږي خو تا چې دا شی ماته رانه ک نو زه خپل هغه کوم زه وروره خپل یو شی کوم ته به وګوري نو دزی د دوه ټیمونه جوړي شخصي لوب د انګلند د استرالیا د لوبغاړو سره غږیږي چې راځي شخصي لوب شروع کوو تاسو ته ډېری پیسې درکو بورډ کا ځای لوب دلې جوړي دوه او لکه کبورډ درته بورډ درته مثلا 500 ډالر درکې زه درته ورونه زر درکوم 500 ډالر درکوم چون هغه وخت د لوبغاړو آیت خو ډېر کم وو کرکټ دومره تجارتي لوب نه و او مسائل ډېر کم وو پکې نو ډېر لوبغاړو ورسره دا خبره و منله نو اصله کرکټ بورډ خبر هم نه ده چې یو انقلاب تر شا روان دی کنه نو بل اخر سور از د انګلند او استرالیا لوبي ته پاتې وي چې یو ځل دوی اعلان کړي چې من لوبي لرو
لوبي لرو او دا لوبي په تلویزیون باندې خبريږي او دا شارټ فارمټ لوبي بوي او په اول ځل دغه تل دا لوبي چکیږي لوبډلو ته رنگین جامې ورکول کیږي رنگین لباسونه اخلي کنه د پاکر انقلاب په 1906 بیا کال کې دا چپټر دی د چا افکین ور دي شی ودی ګوري نو دی د لوبي په تلویزیون کې خبري جالب په دې کې بیا دی چې د دغه لوبو د کوري زیاده دغه لوب د خبرولو په محل ډیرو خصوصي تجارتي شرکتونو دغه تلویزیون ته مراجعه وکړه چې زمونږ اعلانونه خبره کوم درته پیسې درکوم په عین وخت کې یو تجارت هم نوته تلویزیون ته بله کرکټ هم تلویزیون ته نوته تجارت هم نو دایم انقلاب په خپل ذات کې ځکه چې کرکټ لوبي د چا په فکر کې ومنو چې دا لوبي په داسې رنگین شکل سره په داسې خاندا سره دا لوبي په تلویزیون باندې خبريږي نو دوی چې دا کار وکړ کڅام بیا د سلام بوت زین هغه لوګاړي جریمه کړل په زین باندې بیخي بندیز ولګاو چې د پاکر سره لاس یو کړو تلویزیون کې شرکت کړو خو بیا هم دا انقلاب ډیر کامیاب شو د هغه نور سم نور لګونه راغل تجارتي لګونه راغل تلویزیون ته تلویزیون ته بیا څو ستر دی اندازې پورې ورسل چې اوس حتی د بیلزم چې لګې دي لیکنه دې کې هم ماګ درته لګي کړه دومره بیا ټیکنالوژي بیا ټیکنالوژي نه وته لاو کرکټ ته ډیر پرمختګ ورکاو کرکټ ډیر وغوړیدو دا سلسله خو تبه نو افغانستان هم د یو هیواد دی او د انقلاب نشاته نشي پاتې کېده کله چې افغانستان کرکټ شروع کیږي په اولو کلونو کې په کتاب کې تفصیل سره بحث شوی دی ډیرو د ګوتو په شمیر هغه رسنۍ وو چې د افغانستان لپاره خبرونه درلودلې هغه رسنۍ چې د افغانستان لپاره خبرونه درلودلې افغانستان کې دنه نه د باندې لکه بي بي سي افغانستان څنګه د وحدت ورسمانه په پیښور کې دوی په 1992 کې 1994 کې 1995 کې 1999 کې چې کړه د افغانستان کرکټ ایسته ایسته پیدا کیږي دوی ځین راپورونه خبرول البته په پښتو ژبه کې په دری ژبه کې ورته ورسپانې به خبرول د کرکټ پاړه او بي بي سي رادیو به هم د کرکټ پاړه خبرونه درلودلې دا یو محدود خبره وه ځکه هغه وخت د کرکټ ته د پاکستاني لوبي په توګه په سترګه کتل کېده او رسنۍ هم ډېر نه وي په افغانستان کې افغانستان ملي رادیو تلویزیون او چې هغه دولتي انحصار لاندې او د دولت په فرمایش باندې بچلې ده آزاد رسنۍ نه وي تر هغه مخکې هم خو انقلابونه وو کرکټ نو تر هغه مخکې د ډاکټر نجیب په وخت کې کرکټ نو د تر هغه د مخه د سردار داوود په وخت کې د ظاهر شاه په وخت کې کرکټ نو په افغانستان کې لکه چې اوس ده او رسنۍ وی ورسپانې وی خو اوس چې په کوم شکل باندې دی په هغه شکل نه وي دا کله چې د 2018 نو وروسته د طالبانو نظام ختمیږي د طالبانو په وخت کې هم کرکټ وو خو رسنۍ نه وي کرکټ کا ته کاوري جوړ کړي البته کرکټ ټیم جوړ شو پاکستان ته لاړ او سفر وکړ خو بیا قصه هغه ځکه قطر شو بیا بیرته بل داستان شروع کیږي کله چې 911 پیخه کیږي افغانستان ته نړیوال مخه کوي او ولته حکومت او نظام جوړیږي نو ورسره د رسنۍ ورشت هم ډیر چټک یو ډیر زیات تلویزیونونه او ډیر زیات رادیوګانې ورسره پیدا کیږي نو کرکټ هم ورسره آهسته آهسته ځي آهسته آهسته ځي تر دغه وخت پورې هم په دغه رسنۍ او کې په افغانستان کې درنه چې کې رسنۍ دی بیا هم کرکټ ته ډیر مراجعه نه کوي اله ته دا و چې کرکټ ډیر مشهور نه و په افغانستان کې او یا په یو رقم ته یو حساسیت خلکو ورسره درلود دا سلسله تر 2005 او 2005 کال پورې و د 2005 او 2005 کال نه کله چې دا زمونږ ټیم د افغانستان ټیم زینو آسیایي لوبو ته ځي د ډیویژنونو لوبو ته ځي نو نړیوال د رسنۍ په اړه راپورونه شروع کوي کنه چې نړیوال د رسنۍ مثلا د کرکټ نړیوال شورا د آسیا شورا ای اس پی ان او تر څنګه بي بي سي چې کرکټ ته تعقیبو په هغه سلسله کې بي بي سي هم راپورونه خبرینو بل اخر رسنۍ مجبوریږي چې مثلا کله یو نړیوال رسنۍ د افغانستان په اړه خبر خبرینو خو د افغان رسنۍ ته هم هغه مسله باید خبر وي مهم خبر وي دا مسله رواني کله چې افغانستان د ډیویژنونو لوبي تزي د شلو ورځو نړیوال جام تزي نو بیا دا نو رسنۍ او منوزي د کرکټ د افغانستان کرکټ بیا زین تلویزیونونه زمایي دي په اول ځل ملي تلویزیون کې چې کله یو لوبه خبرېدله په ژوندې باندې په دې معنی چې دوی د پاکستان د تلویزیون د خبرولو امتیاز اخیستل هغه نشرات اخیستل په ملي تلویزیون کې به خبرول او دوی کې ناسو په غلو باندې غږېدل هغه ډیر کم زین برخه به غږېد خبرالان به ناسو خبرالان نه د کرکټ کارپوهان به ناسو بیا چې کله نړیوال جام ته افغانستان وځي بیا خصوصي تلویزیونونه راځي پکې بیا شمشاد تلویزیون راځي بیا المر تلویزیون راځي بیا نور محلي رادیوګانې په هغه وخت کې چې کله نړیوال جام ته افغان لوبغاړي په تلویزیون باندې راځي په نړیوال جام کې نو بیا دا کرکټ نو د افغانستان هر سیمې هر برخه او هر رسنۍ ته انتقالېږي بیا نو څوک نشته چې د مخاوني سي بیا د څه وخت راځي چې په 2019 کې بیا د ملي تلویزیون
د کرکټ د نړیوال شورا له لوري چې کوم هغه اصلي چینل ته د لوبو د خبرولو امتیاز سلګونه زره ډالر ورکي چې د لوبو د خبرولو امتیاز ورته ورکي خپل خبريالان هستې لندن ویلز انګلینډ او ویلز تاسو خپل هغه ډله کې وایي چې د میدان نه به مو د افغان لوبغاړو سره د نورو نړیوالو لوبغاړو سره په پښتو په دری کې به مو مرکې کولې بیا به مو افغانستان ته دا معلومات خپرول یعنی بیا دغه انقلاب تر دې اندازې پورې راځي البته د افغانستان قصه دې کې افغانستان کې یوازې نه ده په پاکستان کې هم اوله لوبه په 1980 کلونو کې اوله لوبه په تلویزیون باندې خپره شوه کنه چې د انګلینډ او د نیوزیلینډ او د پاکستان ترمنځ وه په هندوستان کې هم په 1950 کلونو کې دا قصه آل انډیا راډیو چې کله لوبې خپرې په د راډیو د لارې هلته معلومات خپرېږي د کرکټ په اړه نو دا په تدریج سره اول د ورځپاڼو له پرنټ میډیا نه بیا راډیو ته داسې انتقالېږي بیا تلویزیون ته نو چې تلویزیون ته انتقالېږي ورسره ساینس او ټکنالوژي نه نوځي نو کرکټ بیخي د رسنیو هغه مخ سره نه وځي ورسره تجارت داخليږي نو کرکټ اوس تر کرکټ پرپور ته یو لوبه ده د رسنیو په مثبت رول خو هغه کېدلو په کتاب کې مو د رسنیو هغه منفي رول باندې هم څه لیکلي دي کنه آیا فکر کوي چې د رسنیو راتګ سره کرکټ بیخي یو خو بدل شو د بدلون تر څنګ سپاٹ فکسنگ او میچ فکسنگ هم د دې رسنیو یو قسم زیږنده و دغه سره څومره موافق یاست او که یاست په کتاب کې مو یو څه څه منفي اړخ ته هم اشاره وشي او د رسنیو بل خصوص د ټولنیز رسنیو په اغیز باندې به مهم خبرې کړې دي نن سبا رسنیو او ټولنیز رسنیو په هر برخه کې په سیاست کې په اقتصاد کې په حقوق کې په امنیت کې په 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 لوب باندې خپل تاثیرات لري هر لوبغاړی چې ته وګوري خپل هغه سوشل میډیا کې یو اکاونټ لري او حساب لري او یو سلګونه زره خلک یې تعقیبي څاري زه نه پوهېږم خو دې وکړي چې زمونږ استاد لایف روان وي دلته ماته په کمپیوټر کې ښکاري چې لایف کې څه مشکل پیدا شوی خو دلته په تلیفون کې راته ښکاري چې مونږ لایف یو نو خو دې لایف مشکل نه وي لایف یې څه فکر کوم لایف یو نو رسنیو مثبت رول دا و چې کرکټ ډیر مشهوره ک منفی رول تر یوې اندازې پورې مونږ خو نشو ویل چې رسنیو منفی رول لوبولی دی خو چې تجارتي شرکتونه په کرکټ کې نه وتل دی مثبت او منفي رول ولوباو مطلب مې د نکاسو فکر کوي دغه لارې ورته واره کړو ځکه مخکې لارې واره لارې بيخي واره کړو ځکه رسنیو ته تلویزیون لاړو تجارتي شرکتونه هم ور سره داخل شول تجارتي شرکت چې تلویزیون ته $1,000,000 ورکړي چې زما د دې اعلان مخور کړ خو تبن هله ادا چې بیرته یو شی تر لاسه کړي نو بیا دغه کار نور هغه خلکو ته چې په کرکټ کې یا په لوبو کې فساد کوي یا فساد پیشه ده او کاروبار دی نو هغه ته زمينه برابر کړو په دې سلسله کې بیا سپاٹ فکسنګ او میچ فکسنګ یو بل مسله ده چې په دې کتاب کې په پوره بحث شوی دی سپاٹ فکسنګ مثلا د څه وشي ته وایي چې مشخص یو کار یو وخت او بال او توپ د لوبې په مثلا یو لوبغاړي ته وایي چې تاسو درم خپل 15 اور د شپږ بالونه دي نو په دې سلورم بال دی وایټ کا وایټ کا نو دوی الته د سره خبره کړي او هلته کمر بازان ناس د د د د باندې په سوشل میډیا کې په میډیا کې په کمر خانو کې وای دا مثلا احمد بال کوي دا سلورم بال وایټ کوي ته وایي چې وایټ نه کوي زه هم چې $10 زما شرط وایټ کوي ته وایي چې $10 زما شرط چې وایټ نه کوي دا غ سپاٹ فکسینګ دی عادي خبره مثلا کیپر ته وایي چې ته د احمد په اور کې دوه درې سټپونه نخ نخ وکړه چې بعد که سیستم کا سیستم کا کنه دی په دې شرط وایي یا مثلا بیټسمن ته وایي چې مثلا احمد بالینګ تراغه چې خه نږدې شو چې ریلیزینګ صحنه ته ورسېږي چې بال دور درته کوي ته ځل شاته شو ورته وایي چې ماته بال نه ښکاري یو وخت وکړه یا مثلا دغه مطلب هغه یو نه خي چې په دې وخت کې اوسه سپورت فکسینګ کیږي د خپلې می بدلو ما کنه د خپلې بدلول یعنی هغه شی نه دی چې دغه لوبه بدرنګ کړه او ته ته سپاٹ فکسینګ کرکټ کې چې دا مسائل ډیر کیږي بل خصوص په دغه تجارتي لوبو کې هر یو دغه آی پی ایل کې آی سی سی وایي چې حتی شکه بلستان خو هغه یو کار مخ کې یو کال بل سره مخامخ شو ځکه آی پی ایل کې په لوبو کې دغه یو کار کړی و یو مفسد او یا قمارباز ورته مراجعه کړې و چې یو کار موږ سره وکړ په دغه لوګینو کې دا کارونه ځکه ډیر کیږي چې لیګونه تجارتي دي او هر څوک پکې ګټه کوي کنه د کرکټ په ارزښت دغه په ارزښت ډیر بحث نه کیږي نسبت ګټه ته ډیر کوي بحث کیږي ځکه یو لوبغاړی چې پلس $1,00,000 اخیستل کیږي
نو خو طبیعي ده چې هغه مالک خو به بیرته شل لکه ډالره غواړي چې وګټي په دې لوبغاړي باندې. نو دا ادعا نه ده، تورم نه ده چې موږ څوک تورن کړو، ادعا یې ګڼلی شو، تور نه ده څوک تورن کړو. خو دا شی شته، کرکټ نړیواله شورا د تحقیقاتو څانګه لري، هغوی تعقیبوي، ځینې ځینې پېښې راوځي، اکثریت پېښې نه راوځي. حتی موږ خپله ولیدو، زمونږ یو لوبغاړی شفیق الله شفق بندیز پرې ولګېدو په ای پی ایل کې، ځکه همدغسې یو کار شوی و، هغه سره کرکټ بورډ وایي البته. دا سپارت فکسینګ دی. میچ فکسینګ بیا د لوبو خبره ده چې ته به وروره لوبه راته تنظیمه، دا لوبه به راته ګټې، دا لوبه بیلې، چې دا د ډېرو غټو سویو خلکو کار دی. دی کې کېدای شي حکومتونه دخیل وي، دی کې کېدای شي د کرکټ بورډ ادارې دخیلې وي، کېدای شي دی کې مینجمنت، مدیریت، روزونکي، کپتانان، بالخصوص هغه پاور پلیرس چې ورته وي، هغه ځواکمن لوبغاړي چې په هغه کې کپتان وي او نور مخور بانفوزه لوبغاړي وي، هغوی پکې دخیل وي. هغوی خبره کوي چې مثلا نن موږ افغانستان خو مثال کې نه ورکوم، فرض کړئ یو هیواد دی د بل هیواد سره لوبه لري او دغه میچ قرباني خرڅوي، چې مثلا موږ یو لک درکو، اگر لوبه هغه ته ډیره مهمه یا بل هیواد ته په اقتصادي لحاظ، په سیاسي لحاظ، په هر برخه کې، دا لوبه په هغوی باندې به کوو، موږ ته یو لک ډالر راکوي، څنګه به کوو؟ بس موږ به په دغه وخت کې دغه سیو کار وکړو چې ښه لوبه ونیشي. یا مثلا پیچ د اول بیټینګ لپاره خي من کټاس وګټو، دویم بیټینګ کوو، دویم بیټینګ کوو. یا مثلا کپیچ د بارګ لپاره خي من چې ټاس وګټو بیټینګ کوو. یا مثلا دا د پیچ ګراوند کې هم خلکو سره غږیږي چې دا پیچ دغه سره ته جوړ کا. یعنی دا ډېر په غټ لیول باندې وي میچ فکسینګ. د دې نمونه هم شته، موږ ولیدل د سپارت فکسینګ نمونه هم شته په دې کتاب کې، په د مثالونو سره دا مسایل واضح شوي دي، او کیسې او داستانونه هم شته، او د دې هغه په تاوانونو باندې هم خبرې شوي دي، په زیانونو باندې هم. او دا چې د کرکټ څومره بدرنګي، ځکه یو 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 مینوال د کرکټ کرکټ ته په دې نظر ګوري چې زما دا د هیواد لوبه ده، زما ملي بیرغ رپیږي، کنه یو احساس سره راځي، ژاړي ستا ماتې ته، ستا په بری باندې د خوشحالۍ او خیتوې، خو تلته د پردې تر شا دومره خیانت کوي، کنه دغه هغه بدرنګي ښیي زمونږ د انسانانو په دغه لوبه کې، ستا بدرنګي شامل شوه. نو دې باندې بحث شوی دی که عمومي ډول باندې وغږېږو، نو میچ فکسینګ ډېر سخت دی په دې وختونو کې، ځکه چې تلویزیونونه دي، کرکټ نړیواله شورا ډیره جدید ده، او کمرې دي، ټکنالوژي ده، نو زر ته پکې گیر کېدای شي. سپارت فکسینګ دومره سخت نه ده نسبت ته میچ فکسینګ ته. نو د کې د رسنیو رول او د تجارتي شرکتونو رول ښکاره ده. بله، کبه تر شو افغان کرکټ ته بعض ملګری په کمیټونو کې هم پوښتنې کوي. په کتاب کې یو برخه تاسو فکر کوم یو مکمل سفر کې مورته وقف کړی چې د افغانستان د کرکټ په نسلونو غږېدلې استې، که څنګه د افغانستان کرکټ دومره اوږده سابقه نه لري، دغه نسلونو نه مو مطلب څه دی، او څنګه مو دغه ډیفرنشیشن کړی دی چې مطلب دغه نسلونو ته ورسیږي؟ که په دغه ماته او زه خپلم پکې نور معلومات نه لرم، اورېدونکو ته ځکه ما هم سرسري لسته دی. دا ډیره جالبه پوښتنه وکړه، دا ډیر جالب بحث دی، او زه ډیر خوشحاله یم چې د لومړي لیکوال په توګه مې دغه مسلې ته پام وشو. په دغه کتاب کې شکر الحمدلله، په دغه کتاب کې مې دا مسله داخله کړه، په وغه کې د مو په تحقیق مې کړل. دا کتاب د تحقیق مهمه برخه ده. موږ د افغانستان د کرکټ تر اوسه پورې چې زو ته غږیږو، تر 2000 کال پورې د افغانستان د کرکټ نسل په دوو برخو ویشو، اول نسل او دویم نسل. اول نسل بیا په دوو برخو ویشو. اول نسل، اوله برخه هغه لوبغاړي دي چې په مهاجرت کې کرکټ زده کړ، او د مهاجرت نه سم لواره ډایرک راغله ملي لوبډلو ته، او د ملي لوبډلو نه دغه سلاړ مخ خبره او ډیر پرمختګ وکړه. چې په دې کې د اول نسل لوبغاړي دي، یادولای شم چې رئیس احمد زید، حمید حسن، د نوروز منګل، د اصغر افغان، د کریم صادق، او هستی ګل عبید. دوی هلته هغه نسل د افغانستان اول نسل چې هلته کرکټ زده کړ، بیا افغانستان ته راغله ملي ټیم ته ډایرک لاړل نړیوالو لوبو ته. بیا د اول نسل دویمه برخه هغه لوبغاړي دي چې په خیبر پختونخوا په کډواله کې پیدا شوي دي، خو کرکټ یې هلته ډېر نه دی کړی، بیا بېرته افغانستان ته راغلي. مثلا جاوید احمدي، دوی هلته عمر ډېر نه و، کرکټ یې هلته شروع کړي. یا مثلا اشمت شهیدي، که زه غلط نه شم نوم یې که غلط وانه اخلم، یا شفیق الله شفق، دوی هلته ډېر کرکټ ونه کړ نسبت افغانستان کې. خو دا هماغه اول نسل یوه برخه وه، ځکه چې دوی هلته کرکټ زده کړی دی، خو ډېر کرکټ یې بیا دلته کړی دی. دوی راغلل د 19 کلنو نه شروع وکړ، ملي ټیم ته لاړل، 19 کلن ته راغلل، 19 کلن ته لاړل، ایمرجنګ ته لاړل، الف ته لاړل، بیا ملي ټیم ته لاړل. هغه ټول هغه سټپ بای سټپ مراحل عمل ته تللی، هغه د اول نسل دویمه برخه وه. بیا دا خو زمونږ هغه نسل وو چې دوی کرکټ افغانستان ته راوړل په 9/11 وروسته، یا 9/11 وروسته نه، د طالبانو د رژیم نه وروسته، د طالبانو په رژیم کې، د مجاهدینو په رژیم کې هم دوی راغلي وو کرکټ یې کوو.
د افغانستان د کرکټ لپاره مهم نسل چې دی هغه دویم نسل دی. دویم نسل په څه معنا؟ دویم نسل په دې معنی چې هغه نسل چې دغه اول نسل په تلویزیون کې ولیده، دوی کیناستل، پنځه کلن او شپږ کلن دوی ولیدل چې حمید حسن بال کوي، جنوب افریقا جکالکس ته. مثلا په دې کتاب کې ما د نمین الحق مثال راوړی دی. نمین الحق مور او پلار سره ناست افغانستان جنوب افریقا سره په نړیوال جام کې لوبه لري. حمید حسن بال کوي او جکالکس اوټ کوي او نمین الحق هغه چې اوټ کوي ټول میدان شور مشهور ګډیږي. په ټول میدان کې دلته نمین الحق په کابل کې ناست او چیغې وهي. اول ځل دی چې نمین الحق پوهېږي چې افغانستان کرکټ لري او حمید حسن بالر دی او د افغان پټې په سر تړلی او د افغانستان ملي صورت. دا هغه نسل دی چې په افغانستان کې پیدا شوی، په کابل کې پیدا شوی دی. حمید حسن یې ولیدو، د همدې نه وروسته د کرکټ سره مینه پیدا کېږي. زی شارینو ته بیا اوزری چمن ته بیا ولس کلن ټیم ته راځي، بیا نولس کلن ته راځي. اوس سوپر سټار دی، اوس لیګونو کې لوبېږي. د افغانستان د ملي ټیم مهم لوبغاړی دی، لیګونو کې لوبېږي. عین قصه د مجیب الرحمن ځدران هم دی چې په خوست کې پیدا کېږي، هلته کرکټ ګوري. نورعلي ځدران خپل دی، هغه ګوري، ملي ټیم ګوري، ده راځي لوبغاړی کېږي، نړیوال سټیج ته ځي او ملي لوبغاړی کېږي. ورپسې نور احمد لکړنوال د هغه نسلونه دي، یعنی دریم څلورم نسل به هم راځي. کنه دویم نسل زمونږ د کرکټ همدغه هغه د کرکټ بنسټ زمونږ همدغه دویم نسل کې خودو د پرمختګ بنسټ البته چې زمونږ د کرکټ آینده یې تضمین کړه. سو کوم هیوادونه چې نسلونه لري په کرکټ کې، آینده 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 هغه هیوادونو کې کرکټ او لوبې نه خرابیږي. نو افغانستان هم له نیکه مرغه خوشبختي همدغه وه چې هغه کرکټ په اول نسل کې پاتې نه شو. بعضی خلک کېدای شي دا پوښتنه ولري چې د افغانستان د کرکټ په بنیادي خوستلو کې دغه لومړي نسل قربانۍ بیخي بستارې دي او د سختو تکلیفونو چې ګاللې دي هغه څوک سترګې نشي پټولی. خو آیا فکر کوئ چې اوس هماغه لومړی نسل یا د لومړي نسل انحصار د افغانستان کرکټ له پرمختګ رانیسي؟ دې سره څومره همغږي یاست؟ دغه نظر څنګه ارزوئ؟ مخکې له دې یوه بله خبره کوم. کرکټ د انګریزانو په وخت کې په 1830 او 1840 کلونو کې هم په بالا حصار او په غزنی کې کرکټ شوی و. خو کرکټ ملي لوبه نه، یا د افغانستان محلي لوبه نه وګرځېدلې هغه وخت کې. بیا چې انګریزانو وتل کرکټ مور ثروت، بیا بیرته چې کرکټ راځي، د افغانستان د کرکټ د پرمختګ ټول کریډیټ همدغه اول نسل ته موږ ورکوو. دوی د کډوالۍ نه کرکټ شروع کړو په زحمتونو. په هغه وخت کې دوی کرکټ کوو چې کرکټ وروڼه لوبغاړي پیسې نه درلودله چې ټکټ وکړي، پیسې نه درلودله چې ډوډۍ واخلي، په چپسو به خېټه وړه وړه. دوی ته دا کریډیټ ورکوو دویم نسل ته، اول نسل ته. دویم نسل د دغه اول نسل مدیون، بلکې دا همدغسې نسلونه چې راځي. د دوی نفوذ په کرکټ باندې شته نشته؟ دقیقا ولې نشته؟ افکار دقیقا نشته. هیڅ امکان لري چې دوی نفوذ نه په یو ډول نه یو ډول. دوی ځینې دسې دي چې روزون کې دي، اوس ځینې دسې دي چې په مدیریت کې کار کوي، ځینې دسې دي چې په نورو برخو کې کار کوي، ځینې داسې هم دي چې اوس هم کرکټ کوي. دوی خواله او بدواله هم شته. خواله دا ده چې د دوی د انرژي نه، د دوی د تجربو نه زمونږ نوې نسلونه استفاده وکړي. چې کوي مثلا رئیس احمد زید ملي ټیم لوبغاړی او اوس ډایرکټر دی کرکټ. د دې وظیفه دا ده چې لوبې تنظیم کړي، ځوانان پیدا کړي، نوې استعدادونه پیدا کړي، د ملي ټیم ته غوره لوبغاړي غوره کړي او نور د کرکټ په بیلابیلو برخو کې د کار وکړي. دولت احمد زید زموږ د ملي ټیم د اول نسل بالر و، هغه په بیلابیلو برخو کې کار وکړ. نوروز منګل د ملي ټیم کپتان و، هغه اوس په نړیوال جام کې هم د بیټنګ روزونکی و. او همدغسې هستی ګل عبد هم د نولس کلنو روزونکی و. احمد شاه احمدي اوس هم برحاله بورډ کې دی. دوی باید کرکټ بورډ د دوی د تجربو نه استفاده وکړي، چې دا یې هغه مثبته خبره ده. منفي خبره دا کېدای شي چې کله نا کله په دوی باندې دا انتقاد کیږي چې ګواه کې دوی د خپل نفوذ نه په ګټې اخیستلو سره په بورډ کې دننه او په ملي ټیم کې دننه ځینې هغه خلک یا هغه لوبغاړي راولي چې ګواه کې په دوی باندې یوه ادعا یو تور دا دی چې د ځینو نورو ځوانانو حق خوړل کیږي. او دوی وایي چې دوی خپل خپلوان لري. په دې کتاب کې اشاره شوې ده، په دې تفصیل ځکه نه یم غږېدلی چې دا ډېره کوچنۍ مسله ده چې داخل کېدای شي او خلکو ته دا مسله روښانه شوې ده. خو په عمومي ډول د دوی هغه مثبت انرژي نه که د افغانستان کرکټ بورډ ګټه واخلي، نو زمونږ کرکټ ته خیر رسیږي نسبت ته هغه ته چې موږ منفي نظر باندې وګورو. خو د دوی نفوذ شته، نفوذ یې هماغه مثبت هغه دی، منفي هغه ده چې کله نا کله په دوی باندې. حتی ځینې د اول نسل ځینې لوبغاړي اوس هم کوشش کوي چې په ملي ټیم کې وي. زما اشاره دې ته وه، اوس که نوی نسل وګورو، شپږیزه یو ښکاره مثال دی. شپږیزه کې زموږ نوي لوبغاړي چې وځلېدل، تر اوسه یې نړیوالې لوبې کې کړي دي، هم ډېرې کمې. فکر نه کوئ دغه نوي نسل مخه یو قسم ډب شوې ده؟
داغه لوبغاړو چې تجربه لري بیل شکه تجربه لري خو فکر نه کوي چې اوس څه وخت راغلی دی چې هغوی آف د فیلډ هغه خپلې تجربې د ینګ جنریشن سره د ایمرجن پلیئر سره شریک کړي تر څو آن د فیلډ ینګ جنریشن افغانستان لپاره بریاوې راوړي. دا بیخي په ځای او دقیقه خبره ده. موږ دغه خبره کوو د بورډ چارواکو ته ملګرو ته دغه خبره کوو. په زمونږ په ملي ټیم کې اوس هم د څلورو نه تر شپږو پورې د اول نسل لوبغاړي شته. دوی په خپله هم پوهیږي چې کرکټ د عمر لوبه ده، کرکټ د انرژۍ لوبه ده، کرکټ د ورځې لوبه ده. او ستا چې عمر څومره زیاتیږي تیریږي نو ستا په دې مانا چې ته په کرکټ کې کمزوری کېږي. که یو دېرش کلن لوبغاړی وي او یو شل کلن لوبغاړی وي نو هغه شل کلن لوبغاړی ډېر زر فزیک فټنس کېږي، جوړېږي، لوبې ته برابرېږي نسبت هغه شل کلن ته. دېرش کلن ته، دېرش کلن باندې به پنځه کاله ته کار کوي، په شل کلن باندې به یو کال دوه کاله کار کوي. نو دوی چې په ملي ټیم کې لوبېږي خو طبیعي خبره ده چې د ځوانانو مخه نیول کېږي. یو مثال به ورکړم، دغه تېره اونۍ پاکستان د زیمبابوې سره لوبې لري د روانې دغې میاشتې په آخره کې دوی د دویشتو کسانو لوبغاړو نوملړ اعلان کړ. په دغو دویشتو کسانو کې محمد حفیظ، وهاب ریاض او یو دوه نور سینر لوبغاړي دي، نور ټول ځوانان لوبغاړي دي. د دې کپتان ځوان دی، بابر اعظم دو درې کاله مخکې د نړیوال جام کې 19 کلن نړیوال جام کې د لوبې د ډیر راغله. دا اوس دغه 19 کلن نړیوال جام چې افغانستان کې علي حیدر دی کسونه میګي او بل ځوان دی، دو درې لوبغاړي هم د 19 کلن د ټیم نه د پاکستان په نوم لړ کې د لوبغاړو په نوم لړ کې چول شوی دی. مس باول حق دا خبره وکړه چې دوی دغه د غربي د کمیټې مشر هم دی او روزون کې هم دا ویل چې موږ ځکه د غزوانانو ته چانس ورکوو چې دوی د کرکټ آینده زموږ جوړیږي، د کرکټ بنسټ دغه سینه جوړیږي. او پاکستان ملي ټیم ته یو ترانزیشن حالت کې دی، ځکه هغه سینه لوبغاړو مثلا سرفراز کور کې کور کې کینه او داخلي لوبې وکړل ته ځان ثابت کړ. حسن علي د دوی مین بالر واغه ته ویل چې ته په کور کې نه کړه، یا مثلا شعیب ملک د دوی مجرب لوبغاړی واغه ته هغه ته چانس ورنکړ. دا څنګه چې مثلا ته شعیب ملک راواخله او مثلا د افغانستان د اول نسل د لوبغاړي سره پرتلکه چې کوم یو مستعد او خط فټ دی نسبتا، مګر پاکستان ورته چانس نه ورکړي. د انګلینډ لستر کوک چې په سوي لوبه کې سلیزه فکر کوم وهلو، بیا ما په لوبه کې سلیزه وکړه خو د درې کال مخکې استعفا کړې. یعنی دا هغه مسایل دي چې دا ستراتیژي غواړي. کرکټ بورډ اداره دا کار کولای شي، د لوبغاړو د غوروي کمیټه دا کار کولای شي. مثلا بل یادونه درته کوم، دا نن د لیست ای لوبو فاینل مې سینک کلب دلی وګټل، رحمان الله ګربس چې ځوان لوبغاړی دی هغه په کیسلی ځو کړه. خو په همدغه لیست ای کې زمونږ د ملي ټیم ډیر لوبغاړي ورنو بيدل بعد دا کرکټ د تخنیکی برخې مشان دا پوښتنه ځواب کی. او چې کله لوبډل اعلانېږي خو زمونږ توقع دا ده چې د لیست ای نم ځین ځوانانو ته به کې چانس ورکړل شي. د سینې چې مثلا احمد محمود په دغه لیست ای کې نو او بیا ډایرکټلی راشي ته په ملي ټیم کې واچي ځکه چې دا مجرب دی. نو دغه مسایل شته چې دا تخنیکی مسایل دي، په دې باندې به دوی هم کار کوي. موږ هم کوشش کوو چې بیلابیل وختونو کې په دې اړه د خلکو لپاره معلومات ورکوو او وی هڅو د خلکو هڅو چې کته کرکټ نه استعفا کوي نو په دې معنی نه ده چې ته ختم شوې، ختم شوې نه باید یو بل برخې کې استفاده وشي. دا د کرکټ بورډ مسؤلیت دی چې دوی جذب کړي او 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 په عمومي ډول کې وایي ضرورت هم نه ده چې لوبغاړي استعفا کوي، هغه د بیت په کرکټ بورډ کې دی بل شک. یا زه یو ورستۍ پوښتنه کوم، هانس دا چې د کتاب مو تمرکز ډېر لري نشي، ورستۍ پوښتنه کوم بیا کمنټونه کتري پوښتنه وي یو دنې مره واخلو. د افغانستان د کرکټ په ورستۍ کلونو کې خاص کر په تیر یو دوه کال کې کمرنګي یو غدمنې کمیدل، یو وجه یې تیر نړیوال جام او 2020 کال نړیوال جام. تاسو په کتاب کې په دې باره کې غږیدلی یاست چې نړیوال جام د ټیم سلیکشن نه مخکې بازي پریکړه، نړیوال جام وروسته بازي پریکړه، دغه تر شا پټ رازونه په دغه معنی فکر کوم. تاسو کتاب کې لیکنه کړې ده او په تفصیل په مو په خبرې کړې وي. که په دغه کې راته زړه موي ځکه زه نه غواړم تاسو هغه څه چې په کتاب کې ټول وسو وایي، چې بیا کتون کول لپاره د لستل لپاره پیسې نه پاتې، خو مختصر ډول راته وایي چې هغه کوم پټ رازونه وو او ایا دا مو وسه پوری پر رسنیو کې شریک کړی او کنه یوازې په کتاب کې. په د پټ رازونو نه هدف دا دی چې هغه مسایل چې ما تر اوسه په رسنیو کې په ټولنیزو رسنیو کې پرې بحث نه دی کړی، لیکنې مې نه دی کړی. البته خدای نه خاصه دا داس ونه هم ګرل شي چې ګواکې ما کوم لوبغاړی محکوم کړی دی په خپل کتاب، کوم لوبغاړی مې غندلې دی، یا شخصیت مطلب یا شخصیت باندې خدای نه خاصه دا شخصیت ته نسبت کړل نه دا په دې معنا نه ده. مګر ځینې هغه معلومات چې ما آن د ریکارډ آف د ریکارډ د لوبغاړو نه واخیستل، د کتاب لپاره مې اخیستې دي. نو زه نو غواړم چې اوس ویم تاسو ورشه کتاب ولولې، نور نه خواهش کوم چې دا پټ رازونه د خپل هغه داستانونه د پردې تر شا داستانونه د کتاب کې ورولې. خو
په تفصیل سره پیغه کېدلې ما چې قصه د کوم ځای نه شروع شوه، ولې شروع شوه، ولې افغانستان لوبې وبایللې، ولې دا مسایل پیدا شول، باید څه شوي وای چې دا مسایل نه وي شوي، او د دې منځ منځ کې چې ځینې نورې خبرې چې هغه وخت کې مونږ پرې بحث نه وکړې په دې کتاب کې مې یاد کړې. ډېر ښه، امید ده چې ملګرو دا خبره اورېدلې وي او کتاب زر تر زره ترلاسه کړي، ځکه فکر نه کوم که دومره ډېر دغه پاتې کاپیانې پاتې. یوه پوښتنه فکر کوم الهام لمر په نوم یو ملګری کې چې کچېری کتاب کې هغه ټایپ او ایرز دی او بعضې غلطیانې دي که هغه اصلاح کېږي او نوی کتاب چاپ کېږي، هغه کتابونه چې د دې کتاب هغه جلدونه چې اوس په کتابتون کې پراته دي یا په کتاب پلورنځي کې پراته دي، د هغې سره به څه کوئ؟ یا یو چا چې دا کتاب اخیستی دی او غواړي دغه نوی جلد هم ترلاسه کړي، د هغې سره هم هغې ته مو څه فکر دی، څه پلان جوړولی دی؟ یو خود دویم چاپ مسله ده، دویم چاپ کې بچی کې مې تیروتنی شوی تبې ده چې په دویم چاپ کې باندې کې موږ به کوشش کوو چې هغه تیروتنی اصلاح کړو. دویم په دغه کتاب کې چې کومې ټپې تیروتنی دي، ټپې تیروتنی په دې معنی نه دي چې معلومات غلط دي. مثلا 1983 په ځای 1983 لیکل شوی دی، خو کته ټول چپټر ولولي په هغه کې بل ځکه دا تاریخ بیا راغلی تکرار شوی دی چې هماغه ده، کله چې یو داستان لولي نو خو الف انتریا پورې لولي په هغه مسلې باندې پوهېږي. نو دغه تېروتنې هم داسې نه دي چې تا کتاب اخیستی دی او ستا معلومات غلط دي، نو تا چې کتاب اخیستی دی تا معلومات دقیق لوستو دي. ټپې تېروتنې خو ټپې تېروتنې وي، د کنه د معلوماتو د غلط معلومات نه وي. نو زموږ هیله دا ده چې که څوک دا کتاب پوره لولي نو موږ هیله من یو چې هغوی ته به دا سوال اخره کې نه پیدا کېږي چې دغه ټپې تېروتنې د دې سبب شو چې زموږ ته غلط معلومات رسېدلي وي. نو داسې خبره نشته. ما چې هره خبره لیکلې ده د خپلې هرې خبرې مسؤلیت په غاړه لرم، د هرې خبرې لپاره مې سرچینه کارولې ده. 255 سرچینې مې د دغه کتاب لپاره کارولې دي، 255 سرچینې، په دې معنی چې دا کتاب مې یو اساس لیکلی دی، هوایي مې دا کتاب نه دی لیکلی. او د دې تر څنګ کوشش مې ډېر کړی دی چې علمي او هغه اکاډمیک معیارونه په پام کې ونیول شي. نو زما هیله دا ده که څوک پکې ټپې تېروتنې ګوري هغه داسې ونانګیري چې ګواکې معلومات غلط دي. ټپې تېروتنه وي که ځینې ځایونو کې کوم معلومات غلط شوی وي، نو طبیعي ده چې بیا به موږ په دویم چاپ کې یادونه کوو چې په اول چاپ کې دغه مسله دغسې وه، دویم چاپ کې دغه مسله دغسې ده. نو نهایتا بل څه نه لرو، نو طبیعي ده چې بخښنه به غواړو او د هغو نه به مننه کوو چې موږ ته زموږ تېروتنې په ګوته کړې. امید ده چې الهام لمر خپل ځواب اخیستی وي. بل ملګری تپوس کړی د عرفان هاشمی چې د کتاب په انګلیسي کې هم پلان لري چې چاپ شي کنه. نو پلانونه خو څوک نه ونه بیانوي، نو پلان پاره خو څوک نه. خو خبر ده چې افغانستان کې د نړۍ کرکټ هغه تاسو تاریخي لیکل دي نور نړیوالې هم ګوري دغه ته پوسه مطلب نه وایسته په دې باندې بل وخت وګورم. تمام ده، نه پوهیږم نور زیاتره پښتنې په دې شی ویل چې نوی نسل بارا کې وګورئ، نوی نسل ته ولی په کرکټ کې چانس نه ورکول کیږي. خو مونږ تر ډیره په خبرې وکړلې. یو بل پښتنه فکر کوم ستر کې کوم ملګری کړي و زما یې نوم هیر دی، وایي چې د کتاب له پیله تر پایه څومره وخت ولګید؟ نو ما په اول سر کې په دې باندې خبرې وکړې. د کتاب لیکل خو څو مرحلې لري کنه، واغې چې فکر پیدا کړي چې کتاب لیکي، بیا د فکر دغه پلان ورته جوړي چې څنګه جوړي، بیا د معلوماتو ټولول پروسه شروع کیږي، بیا د معلوماتو غونډول او د سلیکشن پروسه شروع کیږي چې کوم معلومات چیرته واچي، بیا هغه ټاپیکونه هغه مسایل موضوعګان مشخص کړي چې په دغه موضوعګان باندې کوم، بیا لیکل شروع کیږي. نو خام مواد راټولول او دا د ویل شم مسلور کاله خو دقیقا عملی کار چې په کتاب باندې پیښ شو، دقیق هغه ریسرچ برخه ته چې داخل شم شاو، خو دوه کال په یو لګیدل چې ما دا معلومات راټول کړل، صفه مې کړل، تکمیل مې کړل، چپټرونه دا مسرې برابر کړل، د ایډیټ برخه، د لیکلو برخه، د معلوماتو ټولولو برخه، برخه دا ټولو برخو کې تقریبا دوه کال. خو عمومي ډول د خام مواد نه د فکر پیدا کیدونه چې دا مسله شروع کیږي، نو 2014 نه دا مسله شروع شوې و، خو عملی ډول باندې شاو خو دوه کال. مرنه هسه فکر نکوم که کومه پوښتنه مو مس کړی وي د کمپیوټر نه پیغام تاسو ورته ګورئ کیا ما خو زه ترې لته سمانه نه کړی ته حوصله او توانې ته وخت لري چې لاندو دغه لیکنې وکي. مرنه هسه په اوسنۍ خبرې لري د کتاب په اړه کې وایي کو کنو بیا خپل د کرکټ گیم ته وړاندې شو، ډېر خپل کرکټ گیم. او یو پیغام لرم ځان ته هم نور ته هم راځي چې د پښتو ژبې لیکوالان وهڅو،
راځي چې هغه څوک چې په دغه برخه کې کپینځه پانی لیکي په هر برخه کې یوازې موږ سپورت نه وایو، په ساينس کې، په ټکنالوژي کې، په دینی مسایلو کې، په مذهبي مسایلو کې، په حقوقي مسایلو کې چې لس پانی هم لیکي کزوان وي تشویقی کوي، تشویقی کوي دومره تشویق کوي چې کلس پانی لیکلي د 500 نورو پانو انرژي پیدا کړي، 500 پانی نوري ولیکي، که تیروتنه کړي داسې تیروتنه ورته په داسې یو شکل ورته وروښایي چې هغه ته د ژوند یو درس شي، کوشش وکړي چې هغه پوه کړي چې تیروتنه د پرمختګ لپاره دروازه پرانیزي. تیروتنه د دې معنی نه ده چې ته استعداد نه لرې، ته لیکل نشې کولی، ته غیر مسلکي وي، یا ته هر څه چې زړه یې وربد کړي داسې مه کوي. من که علم او لیکل او لوستل انحصاري وای تر ما او تر تا به نه رسېد غروال صاحب، د کتاب لیکل دغه علم انتقال دا خو انتقالېږي یو نسل نه بل نسل، کېدای شي 15 کاله وروسته یو ډېر یو بل افغان ځوان پیدا شي چې زر ټوکه کتاب ولیکي د افغانستان او د نړۍ د کرکټ په تاریخ باندې، خو دی وکړي چې پیدا شي زه باید هغه وهڅوم، هغه سره مرسته وکړم. نو زما پیغام ټولو ته دا دی، مشرانو ته بالخصوص د پښتنو د افغانانو مشرانو ته دا دی چې ځوانان وهڅوي، د ځوانانو ننګه وکړي، ځوانان تشویق کړي. بالخصوص د کرکټ په برخه کې موږ په اکاډمیک او علمي برخه کې لټریچر نه لرو، اسناد نه لرو، کتابونه نه لرو. لیکل وکړي په پښتو کې ولیکي، په دري کې ولیکي، په انګلیسي کې ولیکي، په هر ژبه چې کولی شي ولیکي، تحقیق وکړي، تیروتنې وکړي، پروا نه کوي، تیروتنې به اصلاح شي، خو ستاسو دغه کار به آینده نسل ته پاتې شي، آینده نسل به لولي چې به 100 کاله 500 کاله مخکې په افغانستان کې څه وو، کرکټ چیرته وو، بل چیرته وو. نو دا پیغام ځان ته لرم، نورو ته لرم. د مشخصا د کتاب د لوستونکو ته زما پیغام دا دی چې زه مطمئن یم که تاسو دا کتاب ولوستو، د یو خو د کرکټ لوبه ده په میدان کې، یو د میدان نه د باندې د کرکټ یو بله دنیا ده. زه مطمئن یم چې تاسو به د دنیا د کرکټ، د افغانستان د کرکټ په اړه په ډېرو مسایلو باندې به مسر خلاص شي چې کرکټ چې کوم ځای نه شروع شو، چیرته ورسېدو، موږ چیرته یو، ولې کرکټ موږ ته مهم دی، ولې موږ باید کرکټ ته وخت ورکړو، ولې موږ کرکټ باید وستایو، کرکټ د ملي یووالي کې څومره مهم رول لوبولی شي، کرکټ په سوله کې څومره مهم رول لوبولی شي، کرکټ ځوانانو ته یو لسته پر آینده باندې د ډاډمن کېدو لپاره څومره مهم رول لوبولی شي، کرکټ د هیلې څومره وسیله ګرځېدلی شي، او کرکټ د غلطو کارونو نه ځوانان څنګه راګرځولی شي، یعنی د کرکټ په دنیا کې ستا هیواد څومره مثبت ښودلی شي. دا هغه مسایل دي چې په دغه کتاب کې پرې بحث شوی دی. هو، تېروتنې به پکې وي، انساني من کار مینه تکمیل دی، خو په دې معنی نه دی چې ما کتاب غلط لیکلی، د کتاب معلومات غلط دي. تاسو کتاب ولولئ، تېروتنې به یوې خواته کېدو په نښه کې، خو زه مطمئن یم چې ډېر شیان به ترې زده کړئ. مرنه هان صاحب، هغه خلک څنګه وایي چې هر انساني هڅه تیروتنې لري، خو مهمه ده چې سړی ته زده کړه وکړي او بیا پرې عمل وکړي. ښه، نو که کتاب لري داسې کوو چې د خپل ګیم به شروع کړو. اول خو باید زه ستاسو کور ولیکم، تاسو زما کور ولیکئ. د لیدونکو لپاره د کتاب ګیم داسې کېږي چې دا کتاب دی، په همدې کتاب به وګورئ کرکټ ګیم. داسې کوو چې کتاب یو وار چې لیکيږي، مطلب دغه یو بال شو، شپږ بار مو هان صاحب کوو، په دې شپږ بال کې هر چا ډېر رنځونه وکړه، هغه ګټون کړي. رنځونه څنګه ترلاسه کیږي؟ رنځونه څه کیږي چې کله چې کتاب لیکو، د کتاب هغه اړخ ته ګورو چې نمبر پی، جفت نمبر پی یا ایون نمبر پی، او دغه عددونو وروستۍ شمېره چې کومه ده، همدغه سکور په حساب شمېرل کیږي. د مثال په توګه کدا پانه میله کله سلسلويخ نمبر صفر ده، یا سلسلويخ کې موږ وروستۍ عدد صفر دی، مطلب اوټ، صفر مطلب اوټ. نور چې په دې کې ایون کومه عددونه راځي، هغه دوه دي، څلور دي، شپږ دي، وته. نو اته زما ستاسو خپل خو خلک نو بالي سبو واي دي سبو او کاترنزي سبو او نور دغه دوا څلور شپږ رنزونه دي. نو سګ درس یو ځل اوټ کېدل دي کنور او نور هم شته پکې، که یو ځل اوټ شو چا وګټو گیم زر ختم شو، کول شو دین گیم هم وکړو. او د سې به کوچی یو گیم بل شپږ بالونه مت دی، یو ورکو اول تاسو کوي کولای زو کوم، بس تاسو کوربای اول تاسو شروع کړئ. ها څه سيده زم ملما به وولو کی خبر نه ده. لپاره کتاب اول ورنې سابې کې کله چې ونکلي کې کرکټ کو، اول بار بوت شو وینا، اول ورنې سابې دا سل یو سل 200 سلور بیا مخته نو، په دې معنی چې ما سلورې زه وهاله، سلورې زه وهاله، او یو بال سلور رندې شو. صحیح شو،
اوس ستاسو نوبت ده ستارت خو سی واګ واغستو ته دوری زدی وهاله نه استاد سره پر د شپږ والا تاسو کوي به زکو او شپږ والا به زکو بسم الله اوکي اته ها صحیح شو دیم بار اته ولا دغه بيخي سوار لسو دو بار سوار لس من سکور ورکي ز سکور ورکو اته به کو اته منډي به کو اته جمع اوکي کیسه خورو رو غتی یخ در خیر شپږ شپږ شو بيخي صدور نه کم درځه هم سر تو وترګه چې څه کیږي اخره کې نه خفوم کې استه معلومي سلو خبیا سلو دا دو بيخي ورکړي نو دا خو ټیټن لیگ ده نو دا 2020 نه ده ٹی سکس بے کو بیخی شپک بالا دے بیا سلور بیا سلور شو خواہ روستے تو دستا سید نا سلور سلور نا اور خو سلور پنزب بالا شو کنا او او دے دے بس آخری بال دے نو آخری بال دے او آخری بال شپک او ہو بال شپک را سال دے خو شپک او سلور لسا او سلور سوار لسا او شپک شل اتیش دو دیش منڈی وکلی تاسی نو په یو اور کې دوه دیش ولا دا یو اور کې دوه دیش دا ما ته خو ولا بي خي نه پېږم دا به څنګه راړو خو دا فار صورت ها زما کتاب خو ملایم صحیح شو ما کوم هیڅ فکسینګ خو بکینو که کوو خو لیدو کې به ګوري ها هل دی وکم هم صحیح شو اوکي زم پاول والا اوټي ما خپل پکې نه سر ویني پروا نه کی زه یو چارج ما درکړم ها دوا کې دی سالور یو سل سالور شپیتا خا سالور نه دا خب ما تا معلومی گه دیوال بال نشتا سی پگتا کستی یو سل اتش شپیتا اتا اتا او معلومی گه کنو معلومی گه سالور بال دی معلومی گه چه گیم دو بایل کهو دیگه خا او دسی ما تا مخکاری نه یو سل شپږ ویش ولا اوسم چانس لرم با چانس لري تل یا خا 200 سالور سالور نمبر شوي وا خا ورسته وال لګا نه نا زه ته ته زه ورسته وال دیو ورسته وال دیو دوا تاسو یو غټل فکر کوم دا و دې بارلا ما څه باندې وکړي لاس شل سل شپږ شپږ باندې دی وکړي شپږ شپږ دا هیڅ نشته تاسو مونږ مې وبایل اوس نو دوه ډیر نو تقریبا شپږ مونږ او نو او شپږ مونږ موبایل لخه سره مبارک به هانسې بلو مو غټله مننه جالي ورو بابا مر عبد ماچ په نو پیغام چې جایزه ته دغه به ورست کله چې لایف فلاش به ګور خو دغه دی یو څو نور پوښتنې لرم تاسو نه همسې کتاب برکې دي شخصي مرتنه شمو لري خو ام سه جنرال پوښتنې دي چې ری تاسو غواړي جواب راکې خطا کنو خو که جواب راکې خو به زه کړی پوښتنې نه کوم او وګورو پوښتنه به زه یم کله نه کله د یس په معنا مې خو بدل ته بني زه تاسو کړی خیر کی لومړی پوښتنه وای چې ری هان صاحب خبريال نو څه به څه کار وکړو که خبريال نه و قاضي کنه شوق به سره زما مسلک قضا خا زکر می قزا دغه کړی وی او او ډیر ډیر ولا ما ته پته نه ولا ما لپاره یو خره کوستو خا په نړۍ کې مو د پښتو په اړه سخت د مفسدونو مجرمونو خلاف مو ولا کړو یار زکر ډیر قزاوت کوي کنه راز تل ملک نه ګورم ما سوار خبر یو هرته مجرمونو خلاف خا دوه پښتنه په نړۍ کې مو د خوخي له غاړه څوک دی په نړۍ کې یا نړۍ په افغانستان یم برخه د افغانستان نه علاوه وګورم ځکه افغانستان یو خامخا د افغانستان یو کس یادوي چې برحال وستو به کوي که ډیټر شوی هم وي زه دې سبې کو یو په نړۍ کې لکه د افغانستان نه بغیر نور نړۍ کې یو په افغانستان کې چې هر څوک یې د خوخ لوړې مسوک دی یا فورمر یا کرنٹ په نړۍ کې خو بزه زما د خوخ لوړې ویرات کولی دی کدا اواز یا کور دی بونه ډیر خوخیږي دا خام دې خاطر مې د خوخ لوړې دی او په افغانستان کې ولا انتخابونه مزيات دي په خله نه یو بکې یو او دا څومره سخت سوال دی یو باید وکي او وجه به مرته وایس چې ولي مجيب فکر کوم لکه سیاست مو کو خدا خیر وي نه مجيب ښه مجيب ولي مجيب زمنګ د دویم نسل لوبغاړی دی افغانستان کې تولید شوی دی
سوپر ډوپر لوبغاړی دی، د دنیا لیګونه لوبوي، د افغانستان په مهم لوبو کې مهم رول ادا کړی دی. او تر ټولو مهمه خبره دا چې انتخاب دی. دریم سوال، د کرکټ یو قانون چې خوښ مو نه وي او غواړئ بدل یې کړئ، کچېرې مو کولی شو بدل یې کړئ، کوم قانون به یا یو نوی قانون پکې رامنځته کړئ؟ امپایر کال. امپایر کال کنه، مطلب چې بیخي پکې نه وي. چې بیخي پکې نه وي، سخت مې بدیږي. ها لکه انجسټس هم دی ورو ده کله کله څه شمه چې تلیفون پرې نه ورته بل د کرکټ یو خاطره یا راز چې تر اوسه مو چاته نه ویلې، یعنی چې ما خپل پریکټیکل کرکټ کړی وي کنه عمومي نه، د افغانستان کرکټ باره کې چې یا سفرونه تللی یاست یا د افغانستان کرکټ تعقیب کړی دی، یو خاطره یا یو راز چې تاسو تر اوسه نه ویلې؟ ښه، په نړیوال جام کې د پاکستان سره لوبه وه د افغانستان، یو حالت داسې یو حالت رسېده چې افغانستان لوبه ګټي، ځکه د هغه اوټ شو سرفراز، نو زه ناست وم بره مطبوعاتو څانګې هغه خونه کې، ما لوبه فکر کوم ما او تا په پسرلي صاحب یو ځای کته نو کله چې دا سرفراز اوټ شو ما یو ځل چیغه کړه، ټوک مې وکړه، نه تاسو نه وای هغه وخت کې، تاسو لیرې کافي چیغه مې کړه، داسې احساساتي شوم، ما داسې فکر کوو چې شاته مې څوک نشته، چې شاته مې وکړه د ټول د پاکستان ناست دوی حیران پاتې شو چې په دې سړي باندې څه چل وشو. هغه کونج کې یو خبریال ناست و، زینب عباس، د دې کرکټ مبصره ده، یوه ورځ مخکې ما دې سره خبرې کړې وې، نو ده راته ویلې، ما ورته ویل چې څوک یې ګټي وایي پاکستان شوډ وین، یعنی پاکستان یې باید وګټي، ما ورته ویل باید که شاید، نه باید، نو چې دی ولیدو ماته ویل چې هغه دی و چې خوشحال شوې چې سرفراز اوټ شو، ما ورته ویل خود خوشحال شوم، نو دا خو اوس هغه کې افغانستان یې ګټي، نو ځکه حالت همدغسې و چې دا آخري ویکټه بلل کېده، خو مونږ څه خبر چې بابر اعظم مونږ ته وروسته تاوان د زینب عباس خبره دې وکړه، ده خدای کوم کنه چې اوس څه کوي، خو کله چې دا بابر اعظم قصه راته وکړه، نو دوی د شان را پسې هغه کوه، هغه څه ورته هغه پرزې چې ویلې کنه، کولی چې څوک یې ګټي څوک یې ګټي کنه، نو ما شاته بیخي نه کته کنه، او زما لاره دروازې ته مې داسې لاره وه چې باید دوی د مخې نه تېر شوی وای، په دروازې وتلی وای کنه، تر هغه وخته پورې هلته ناست وم چې ټول خلک ووتل، ښه د دالیزونو نه مخکته شول، بیا راښکته شوم، بیا ووتم، نو په هغه ورځ ما ژړلی هم و، تا ویل ډېره مشکله، فکر کوم په هغه ورځ چې په ګراوند کې خاص کر رسنیو په برخه کې چې څوک وو د ډېرو په سترو کې ما وخت ولیدلې، ځکه دومره لوبه بیخي هیجان ته رسېدلې وه چې تر اخره پورې څوک نه معلومېدل څوک یې وګټي، بیا چې ما دغه ته وکتل د ګلبدین نایب سترګو ته مې وکتل، نورو بعضو لوبغاړو ته مې خو لاندې راکښته شو، فکر کړي ګراوند ته کنه، نو ډېره مشکله وه. ښه، په هر صورت ستاسې یو ښه یا یو بد عادت چې چاته نه یې معلوم یا چاته مو نه یې ویلې، ستاسې یو عادت چې یا ښه یا بد عادت ځکه هر څوک یې لري؟ هغې باره کې که ذهن کې دې هر څه راځي اول هماغه به وایې، لکه سکته به کډېره نه کوې، وخت به کډېر نه اړوي، صحیح شوه که نه؟ مثال په توګه یو ټورنمنټ نوم یادوم، د هغې باره کې چې اول ذهن ته شي درځي هماغه به راته وایست، یا د یو لوبغاړي نوم یادوم، یا د یو چا نوم یادوم، صحیح ده؟ 2019 نړیوال جام، د افغانستان ماتې پاکستان پلاس که نه؟ راشد خان، ګوګلي، فرهانی سبزی، اختلافات کرکټ بورډ کې تکتم بورډ کې روک، ښه، اصغر افغان، میرویس اشرف، یو ښه انسان،
یو ښه انسان کنه بلا شکه. ښه، زما همدومره و، 15 پوره شو فکر کوم. نو زه خو نور همدومره خپرونه مې پلان کړې وه. تقریبا گھنٹے نہ بوختی امید دے چی ملگر الفارا ہم یو سب کیوں دیر سب کیوں مطمئن ما وغوی ہم یو سب یخیستی ویدر لائف نا ستاسی نظر بیا مننا دا کتاب تے نظر بیا مبارکی واما و خلیر توان و وستر کی چی دا سی نوری دیر لیکن دیر تاو کیا و من یو لگن شان دیر دیر مننا اول خو ستاسونا دیر مننا چی ما تا مو وقتا که پا کتاب باندی غگی دول پارا مزمینه برا بارک لراتا او دو طول و منوارونا دا کرکت دا منوارونا دا کتاب دا منوارونا مننا چی دا کتاب الولی دا کتاب بوری که تیر وطن پا کیگی بی منکت دی پنخه که انشاءالا بیا بی چاپاو او ستاسونا دیر دیر مننا چی راسر و غگی دی هلا کم هان سیب مننا ستاسونا چی وقت مراکه هیچاری او تربیه انشاءالله وقتونه سلام علیکم